د لوی او مهربانه څښتن پسترنامه د ډلی افغانستان چینل درنولیدونکو او قدرمنو کتونکو نننۍ خبری مجلې ته هر غلاست. ورځ شنبه د فبروري 26مه نیټه. په پیل کې د خبرونو سرټکی. د افغانستان په څلورو ولایتونو کې پر خلکو د کار په بدل کې 6000 ټنه غنم ویشل کیږي، او د نورستان په 15 ولسوالیو کې لس روغتیایي مرکزو ودانۍ جوړیږي. او د اوکراین ولسمشر د خلکو د ډاډ لپاره د خپلې کابینې د مهمو غړو سره د کیپ په کوڅو کې وګرځېده، او د امنیت شورا ته وایي ترهګریز ضد کمیټه داعش افغانستان کې د پراختیا په حال کې ده. چینل در سره سبسکرایب کړئ، ویډیو تر اخیره وګورئ. اوس راځو بشپړ خبرونو ته. په بغلان، بدخشان، تخار، سمنګان او کندوز ولایتونو کې پر خلکو د کار په بدل کې 6000 ټنه غنم ویشل کیږي. د معلوماتو له مخې بدخشان ته 1440 ټنه، تخار ته 1450 ټنه او سمنګان ته 1555 ټنه او کندوز ته 1416 ټنه لیږدول کیږي، او 1240 ټنه یې په بغلان کې د کار په بدل کې پر خلکو ویشل کیږي. او د نورستان په 15 ولسوالیو کې لس روغتیایي مرکزونو ته ودانۍ جوړیږي. د نورستان د عامی روغتیا مسؤلین وایي دغه ودانۍ د UNDP او سویډن موسسې لخوا د 80 میلیونو افغانیو په مالي لګښت د دغه ولایت په څلور ولسوالیو کې جوړیږي. او د اوکراین ولسمشر د نن د خلکو د ډاډ لپاره د خپلې کابینې د مهمو غړو سره د کی په کوڅو کې وګرځېد. هغه د اوکراین زنده‌باد شعارونه ورکړل او ویې ویل چې د اوکراین حکومت پوځ او خلک به له خپلې خاورې دفاع کولو ته دوام ورکړي. د یادونې وړ ده چې نن د روسیې ولسمشر ولادیمیر پوتین او اوکراین پر پوځ غږ وکړ چې د چارو واکې دي له منتخب ولسمشر واخلي. د پوتین په خبره د اوکراین ولسمشر نااهله سړی دی او روسیه غوره ګڼي چې د اوکراین له پوځ سره مذاکرات وکړي. د هغه دې خبرې ته شنونکي په اوکراین کې د بې اتفاقۍ رامنځته کولو په نظر ګوري. درنو لیدونکو، د بشپړ او دقیق خبرونو لپاره زموږ چینل در سره سبسکرایب کړئ او ویډیو هم در سره شیر کړئ. مننه.